جنازہ کی ہوئی اللہم اغفر لحینا و میتنا، خدای زمون جوندیرونه وبخې، خدای زمون مړي وبخې. مړو کې دا چې پروت دی راته ستاسو دې وطن کې به داسې نه وایي که نه؟ نو دې وطن کې به دا وایي چې ته مونږ ولمبولې، ته پاک سړی، ګوره مونږ هېر نه کړي، مونږ له دعا غواړه، مونږ تاله غسل درد او مونږ تا ته نوې جامې پاکې واغوستولې فدع لنا ولا تنسنا. دلته به داسې وایي نو و دوره بیوقوف مخلوق دی چې دا هم ورته نه وایي چې کله په کفن دی که غسل دې ورکړو خو توبه دعا غواړي. او زمونږ په وطن کې دستور دا دی چې یو سړی مړ شي نو که هغه ډېر معتبر وي او ډېر نیک سړی وایي د دې عاجز په حق کې دعا وکړئ. او دې وطن کې به دا دستوري یو فلان کیله راغلی ما هغه څنګه چې ماله دعا غواړي. و د عقل نمبر خبره کوي، د قرآن او سنت نمبر کوي. او مبتدئین ما ته ساکال چاوي ساکال تفریح نه کې ما زه تفریح سره وکم. ما خو د ګلګت نه خبره شروع کړو تر کراچۍ په دې ملکونو کې مې کوله. نو ستاسو د تصلا لپاره خبره مې د خدای کور کې پروسه کال وکړه. او د دې ملک یو مبتدئ نو د کابل وو د ګڼو ملکونو او باغې باس کې یو سعودي عرب نو د مصر وو، شام وو، انډونیشیا وو، مختلف خلکو او دا خبرې ټولې پیش کړي. نو چې یو سړی د خدای کور کې توبه وکړي او ګوته به ولیکي دستخط هم وکړي نو بیا د ملک هغه اشتهارات زما ملګرو شایع کړه او پته یې ورکړې چې کله چا شک وي نو لنډه پته ده مکه معظمه شیخ الحرم طه سعودي عرب. هغه نه تاسو کوي چې دا مناظره څنګه کېده او توبه چا کړې ده او توبه چې وکړه نه پس سم چې اوسره وي دا کتاب ما د بل ځای نقل کړی زما دې ټول کتاب نه توبه ده او ما پرې او ګوره پته سور آسانه ده. سعودي عرب مکه معظمه شیخ الحرم طه مونږ ته تپوس کوو چې پروسه کال د حج په ایامو کې د پاکستان علما راغلي او د یو عالم کتابو چې په هغې کې داغه دا لیکلي و چې اولیا امداد کولی شي، نصرت کولی شي، رسېدی شي. او هغه دا لیکلي و چې زواد فاضله هغه توبه وکړلې ده او که نه ده وکړلې. تا نه تپوس کوو مونږ ته جواب راکړه. نو د دا خو تصویر دې ورپه خط ولیکه نو په مونږ دې اعتماد دي نو څه لیکه. نو چې د خدای کور کې نو ما خپلو ملګرو ته وي چې څه اوس مې معاف کړي که نه. ما په خپل مقابل هلته بوت او توبه مې بیت الله کې پې وکړه. نو که د هغې نه لوی ځای چې هلته یې بوتم او ورپسې لاړ شم نو چې یو سړی دومره رسوا او ذلیل شي او د ټول مخلوق مخکې توبه وکړي او په جړا ځان خلاص کړي چې د لاورس دوزدې کې به کب چراغ دارت نو د دې غم نه به زیات بے حیا څوکي چې غلا هم کوي ډیوه هم لګولې ده کور کې چې مال کم ځای دی د دونه به زیات بے حیا څوکي. او هغه یو اشتهار نه دی زما ملګرو په دې ملک کې تقریبا 14,000 اشتهارات شایع کړي دي، څلور قسمه او په ټولو کې 3 پاتې لیکلي دي. کله چا شک دي نو تپوس نه وکړي نو چې یو سړی به دومره تسلي ورکوي لیکن هغه شان ته د خلکو تسلي نه کړي. ما ته ته به تقریر کې را بشي هلکه خو معاف نه کوي که نه بس کوي. او سن 35 نه زاړه مې ما اوس سن 74 دی، 140 کاله ما دا چغه دې ملک والا زما ملګرو چې یو الله هر څه کولی شي. نیک بندیان چې دي هغې ته بد مه ګورئ او نیک بندیان چې دي هغې له دعا وغواړئ. او اوس یو سړی ګرځي نو زموږ لومبۍ خبره په دې ملک کې دا وه چې لا اله الا الله بغیر د الله نه بل حاجت روا نشته دی. او دا خبره قرآن کې عام حق پرستو کړې ده. هغه مرغۍ چې په هوا الوځي هدهد ملا چرګۍ چې ورته وایي
سلیمان علیہ السلام تک پہاڑ روان دے اور کہ حاضری اغسطا نملا جگت پکنو وتفقدت فقال ما لي لا أرى الحدود حدود نوینم دیکھ حاضر دے لأعذبنه عذابا شديدا او ليأتيني بسلطان مبين سزا بساخت اور کم یا بنت دلیل راڑی چولے غیر حاضر دے ومكث غير بعيد فقال احطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين حدود را گئے وہ حضرت ماں خبر را تبنی خبردار مرغاوی سلیمان علیہ السلام تو کنی خبردار اور ماں تو مملکت تو سبا نہیں ہوگی وہ خبر دل راوڑے دے دو آیات لال نے مدارک لکھی جدی آیات کے رد پشیاؤ چاہے وہی زمین امامان پر سپودی اور جدی زمانی مشرکان چاہے وہی پیران پر سپودی سلیمان علیہ السلام توقع تو صدر اڑی انی وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم ما پا یمن کے سبا کی اور خز ولیدہ بادشاہ اٹوٹ ساز و سامان ورسرہ ووجدتها وقومها يسجدون للشمس ما خزا راغی قوم مندو چنورتا سجدہ لگولا سلیمان علیہ السلام کو کیسے ہو چکل بیان کو ملا چرگت اغوڑے مر گئے قال سننظروا اصدقت ام كنت من الكاذبين گورم چترشکیا کے درو جنے اس حب کتابی هذا زمارا خط ہوسا اور زمارا خط اگئی تو اردو انه من سلیمان وانه بسم الله الرحمن الرحیم دا خط سلیمان نے پدے کے دارے جو مددگار حاجت روا اولو بادشاہ مہربان دے امداد دا ذات لونی سے ابتداء رحمت عام دی ملا چلگت خطواس اور روان شو غرمورا سے غرمے داغے جرگا پارلیمنٹ اسمبلی پاسے دلے وا اور بلقیس جو وعدے نو کرے خاون دنو چکر اغب ہو جو کیدا نقبل بنگلے نے میں فوج چار چپے رہو درو اور بے اقبل بنگلہ کے میں دن جنزیر واجو اور جنندہ بے عورتہ والا اور داغے تالے کنجی وزان سر کے خدا وہ دو چتنا ہے تو کلی کی چکر وہی چی خدا کم دائرہ یو اچتا مانے یو اچتا بنگلے ہولی دا اور خیال ہو کہ شاید چیزیں کی بھائی دفعات جب پاس ہرا گئے اور روشندان کی اوپر چدن نشا اچوے کا تن بلقیس دو اور آگے جب پاس ہے خط غور دو اور بیانات پر روشندان کی کیناس بلقیس کی خط پر پاس اپنے ہوتے تھے نوی خشوا اور چی خط اوپر نو پہے بچو چی خط چار اور دروازہ چار لگا دروازے تے جو کا تلا نو کنڈے لگے دلے وا جرندہ لگے دلے وا نو مطمئن سے جوہر کو چالی دے لڑ کرے نو بیا حیران ہو چی خط چار آرہ چی چار کیا پیرے ہو کا تل نو روشندان کے مرغائے ناستا ہوا نو پوش ہو چی دی مرغائے دا خط غردو لے اور اپل ممبران راجمت رو اور اپل ممبران تو انی القی الیہ کتاب کریم یو عزتمن خط راغلے اور باغی کتابی کے بغیر دا اللہ نب المددگار نستے من سے چلو کو قوم اور دے کی جنگ ہوئے جنگ خن کی تحفے تحائف بول کو رضابے کو سلیمان علیہ السلام تحفے واپس کرے اور بلقیس بیارار مسلمان سے اگر یوم مرغے سر دا غم و چشر کی اور دا غٹ پر پولاوے غٹ پر اور ملک کے ناس سے اور ملک کے بغیر دا اللہ نے بل فکرہ مدد کی گی پیرا بابا را مدد سے اللہ ازوانا را مدد سے اور کل رضا پتنجی خولو را غلی دا مرغائے سلیمان علیہ السلام تر آلا اور کہے حضرت ماولی دے قوم کے بید اللہ نبل چاہتا بسیدہ پراؤتی